شاد خان نامور دا کار دی خو د دې بل ځای چې دا وخت زه داغې سره د هغې په دفتر کې په ارشد سینما کې موجود یم ارشد خان د پښتو فلم ډېر لوی نوم دی غواړم چې دې سره د دې د شوق او ذوق د دې خدمت په هکله څه خبرې وکړم نو ارشد خان السلام علیکم وعلیکم السلام اول خو پېژندګلي تعارف استاسو ما خدای راته وي چې د سردار خان لالا تاسو زوین یې نو کشر یې مشر یې او زیږون مو کله شوی دی سبق مو کله څومره کوم ځای کې څومره جومات ویلی دی کورونه مخکې خو دا خبره چې زه ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو دومره غټ سپیک اوچت کړو چې د پښتو فلم انډسټری کوم تاریخ دی چې یې نه ډېر خلک ناخبره دي او تاسو دا قدم اوچت کړو چې یاره پښتو فلم کله شروع شوی دی څنګه شروع شو او تیزي ته څنګه راغلو تاسو دا یو ښه قدم اوچت کړی دی په دې د تاسو ټولو لپاره مننه ډېره مننه بل زه په دې فخر کوم چې زه د سردار خان دی چې کوم د پښتو فلم یو لوی تاریخ دی چې دې کې څه داسې پټه خبره نشته ټولې دنیا ته پته ده او زه د سردار خان درې مین د ټولو کشر او د شوق خبره ده نو دې شوق خو زموږ داسې خاص نو موږ خپل سبق پیلو او کله به چې والد صاحب کار کولو یا به کہانی لیکله یا به داسې میوزک کولو رسلې به کېدې نو هغه ټیم به موږ ورسره ناست وو یعنې هغه داسې وو چې زموږ والد صاحب یو پوره اکیډمي د موږ لپاره یو پوره لایبرري ورته ویلی شي موږ چې څه زده کړي دي او نن په دې سیټ ناست یو دا الله مهرباني ده او د الله نه پس چې کوم کریډټس دي نو هغه زموږ والد صاحب ته ځي ارشد خان صاحب ما دا پوښتنه وکړه چې تاسو سبق چیرته او څومره ویلی دی ما تقریبا بی اے ویلی دی بی اے مې کړی دی پېښور نه مې ویلی دی گورنمنٹ کالج پېښور نه داسې ګلبهار پبلک سکول یا والتم پبلک سکول کې مې سبق ویلی دی بیا دې نمبر ون کې مې سبق ویلی دی گریجویشن چې کوم دی ما فورتھ ایئر فسٹ ایئر نوالا فورتھ ایئر پورې ما گورنمنٹ کالج پېښور نه ویلی دی اوس دا راته وایي چې فلم ته راتګ حادثه وه که نه چونکې ستاسو والد صاحب فلم لین کې فلمونه یې جوړول یا ستاسو ورور چې دی نو هغه فلم میکر و که ستاسو خپله شوق او مینه وه او بیا دې دغه شوبه څنګه خپله که د ډایرکشن کار خو ډېر ګران دی بس دا ورته تاسو یو حادثه هم ویلی چې موږ یو فلم شروع کړ پښتو بازا ګټه هغه ټیم ما فورتھ ایئر اگزام ورکړ نو زما د کالج چټیانې وې هغه پروڈکشن چې نو هغه ټیم زموږ والد صاحب چې دی هغه بیمار شو بیمار نو زما د کالج چټیانې وې شپږ میاشتې نو ما ته یې ویل چې زه بچی لاړ شو دا پروڈکشن چې دی دا فلم به شاید په هغه ټیم کار کولو بیرو پکې نو ما ته یې ویل چې لاړ به شو دا پروڈکشن پکې نو بس هغه تاګو بچی هغه لاړو نو بیا هم ته واپس نه راشي اوس دا راته ویل چې تاسو راغلی د ډایرکشن شو بیت د دې ذکر کوم با کې دا استاد د چا سره اسسټنټ وی کې څنګه ما او تاسو وی چې موږ دا نن په دې سیټ سیونو دا د خپل والد سره موږ هغه نه ډیر څه زده کړل د لګا په کہانی باندې او هغه سره بناستو هغه ټیم به زموږ رایټر او نثار محمد خان هغه په کہانی لیکل هغه سره به اکثر ناست دی و ډیسکشن کولو موږ به نو هغه نه موږ ډیر څه زده کړل بیا دغه سی د مون میوزیک ډایرکټر او رفیق شینوار او د مون مخکې والا په یو ډیر لیجنډ وو یې نه پسو فضل روی پردیسی نو هغه به میوزیک کول نو هغه به چې کله میوزیک کول شاعري به ډیسکس کولا یا به هغې افسلې کول نو یې کې به ورسره مونږ ناست وو نو یې نه په میوزیک باندې د مونږ ډېره پوهه یعنې مونږ حاصله کړې ده او بیا چې کله د ډایرکشن طرف ته لاړو نو کله چې ما پروډکشن کولو نو هغه ټیم زموږ ډایرکټر و عنایت الله خان چې کوم د شاهد هم استاد دی او کوم زما استاد دی په ډایرکشن کې ما ډېر څه دا به نه زده کړي ښه څومره فلمونه به تاسو بطور ډایرکټر جوړ کړي او هغې کې زیات کامیاب فلم کوم یو دی ما خو تقریبا ایز اے ډایرکټر چې دي تقریبا 90 فلمونه جوړ کړي دي 90 نه بس ابو وی او دا تقریبا د 15-16 سال کې او دې کې ریشو تقریبا چې دا 75% چې دا هیټ فلم دا لا کارم
اوس ارشد خان صاحب دا راته وویل چې تاسو زما چې کوم نظر دی دی چې تاسو په فلم کې بطور هیرو راغلی وئ لکه ستاسو فیس داسې دی چې دا د هیرو دپاره کړی دی او شاهد خان په کار ده چې ډایرکټر وي څنګه چې ته داسې شو مو لرلی دی چې تاسو په خپله په فلم کې هیرو راشي بیا مو کوم فلم کې کار کړی دی یاره دا ته یوازې تاسو نه وي دا تجربه ډېرو خلکو ما ته ویلي چې ته خپله بیرو راشه خپله کار وکړه خو زما خپله بس بیا چې کله انډسٹری ته لاړو نو زما شوق چې دی دا ډایرکشن سره پیدا شو او فلم کې ما څه کار نه دی کړی زما خیال دی چې ډایرکشن داسې شعبه ده چې یوازې دا سنباله کې دا ډېره غټه خبره ده دې ډایرکشن سره بله شعبه کې یا ایکټنګ کول یا بل کار کول دا ډېر ګران کار یعنی ڈائریکٹر دا ڈیوٹی دی چاہ دا کہانی نوالا دا میوزک نوالا دا کاسٹنگ نوالا دا شوٹنگ نوالا فلم ریلیز کے دو پورے دا ڈائریکٹر ڈیوٹی وی نو دے سارا بل کار کول چی دے ڈیر مشکل کار دے ماتا ہو بزا کے خود ڈیر مشکل اخ کار یو ارشد خان صاحب دارا توی چی دا خپل فلمون نا علاوہ چی تا نورو فلم سازان لتاسو فلم بطور ڈائریکٹر جوڑ کرے دے بالکل ما ډیر فلمونه کړی دي ما تقریبا پښتو ډیر فلمونه کړی دي ما اردو یو فلم کړی دی ما پنجابی فلمونه د اردو د فلم نامه کوالی یا د پنجابی ځینې فلمونو نامې واخله پنجابی پہله فلم چې ما خپل ذاتی کړ ذاتی پروډکشن او هغه ما یې اویږه بیا نه پس یو بل پروډوسر د پنجاب دی اردو فلم ما کړ هغه اردو فلم او ډرټی گرل اما ایز اے ڈائریکٹر کڑ بیا یو دو نور پنجابی فلمونو یو گجر دا کڑاک اما کڑ او یو سرکاری بدماش دا پنجابی فلمونو ما دا بایر بار پرو سران فلمونو ما کڑ دارتا ہوئی چی سوائی فلم پشالا رو سنواغانی ورانیگی دا فلم لین خلق چی کم نیرو دولاس دو خپی ناستی اغیب برس روزگار کولی نیشی سب کی راتن کی وقت کے ساتھ اسے را دی دی س گمان کوئی س توقع تم لری کی آیا فلم یوزلی بیاش کم دنوں کا آغاز تے درس خوبش فلم پشا نہ دے تلے فلم دیر مخ کے لاڑو فلم دیر فشو او زمون بد قسمت دا زمون سن ما ختم شو زمون دا پکار کے دیر جد ترا لو زمون کم سامان چے دے کم ایکویپمنٹ دے کیمرا دا یا ایڈیٹنگ سامان یا نور سامان داسې یعنی دې سټیج ته لاړو چې انټرنیشنل لیول کم چې زموږ د هالی ووډ یا بالی ووډ دغه فلمونه پې جوړېږي هغه لیول ته زموږ پښتو فلم لاړو خو زموږ بدقسمتي دا ده چې موږ سره سینما نشته زموږ سرکټ ټول ختم شو مطلب دا دی چې نور سټیشن نشته صرف د پېښور سینماګانې دي تقریبا دا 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 راته وایي چې موجود وخت کې ستاسو نه علاوه بل څوک داسې شخصي فلم جوړوي ډیر پروڈوسران شته دا یو ځای بل ځای نه راشي داسې که دوکه پروڈوسر راشي خو داسې پرماننت پروڈوسر نشته ځکه چې سرکټ پاتې نه شو زموږ څومره سرکټ چې دی تقریبا ختم شو ټول دارومدار صرف په پېښور او په کراچۍ پاتې کراچۍ کې څو سینماګانې دي چې د پښتو فلم چلي او د هغې نومونه څه دي کراچۍ کې تقریبا دي څلور پنځه سینماګانې دي دي کې یو مسرت سینما ده یو نشه من ده یو افشا سنیما دا یو لانڈی کی یو سنیما دا اصل تم دا سلو پیزا سنیما گانی پاتی دی بل کوئیتا دا مونگی یو خسار کٹوال تا سلو پیزا سنیما گانی نی ختم شوی بان ختم شوی یو سنیما پاتی شو کوئیتا کی کوئیتا کی ها ها اوز دانا تا ہوئی چی دی وقت کی بحیثیت ڈائریکٹر ستاسی نا علاوہ بل کم دا سی نامور ڈائریکٹر ستاسی نا پختو فلم نا جوڑی ڈائریکٹران خو شته ولی نشته دی وخت کار کوي شاید عثمان دی او ڈائریکٹر دی ا کار کوي داسې ارباز خان دی ا خو ڈائریکٹر دی هم خپل کوشش کوي او داسې اوس ډایریکټر د ما شاګل د لیاقت لیاقت علی خان هغه لګیا دی کار کوي خو مسله دا ده چې پروڈوسر شته دی پروڈوسر شوق هم شته چې فلم جوړ کړم او پروڈوسر ته مخامخ سخکاری ستاسو فلم لین کې پروڈوسر تاسو څه ته وایي کم چې انویسٹر یو کم پیسہ لگے چې کم سرمایه لگے مطلب فلم ساز چې دغه ته پروڈوسر ساز وي هغه ته د پښتون علاوه په لاهور کې نور کوم فلمونه د نورو ژبو د لکه بلوچستان یا د پنجاب یا د سندر چې په خوا جوړېدل جوړېږي پنجابی جوړېږي اردو جوړېږي بلوچستان او سندھی دا فلمونه
داسې کوم فلم راغلی دی ستاسو په دې دور کې چې هغه د نورو ژبو او تاسو ورکې بحیثیت ډایرکټر کار کړی دی پنجابي او اردو نه علاوه؟ نه پنجابي نه کړی دی اردو نه. کراچۍ کې چې کومې سټوډیو ګانې وي په هغې کې څومره آبادي دي؟ کراچۍ نن سبا بیا ښه پترګۍ روانه ده. خوشقسمتی دا ده چې دپاره سینپلیکس ماګانې دومره جوړې شوې، ګورمنټ ورله ښه سپورټ ورکوي، ښه ښه سامانونه پکې راغلی، نوې نوې سینماګانې جوړې شوې. نو کراچۍ انډسټري چې ده دې وخت اردو ډېره ښه روانه. لاهور کې دې وخت کې څو سټوډیو ګانې دي، څو فعال دي، څو ختمې شوې؟ کراچۍ دا لاهور کې دې وخت کې به دوه سټوډیو ګانې پاتې شوې، یو ایورنیو ده، یو باری ده. باقی یو شباب سټوډیو هم ختمه شوه او یو شانو سټوډیو هم تقریبا ختمه شوه. په دې دوو فلمونو کې زیاتره کار ماته چاوي چې ستاسو د پښتو فلمونو کې تقریبا ایورنیو سټوډیو کې یا باری سټوډیو کې تقریبا زموږ کار دی. هغه پخوانی چې کوم ډېر قابل ډایرکټرانو او فلم سازانو عزیز جهانگیری او بیا دغه شان د سینما په پرده به خلکو لیدل، عنایت الله خان، حبیب الله خان فلم ساز، یا ممتاز علی خان، هغه خلک څه شول؟ یاره بس د وخت وخت خبره ده. هغه اوس هم ډېر ښه ډایرکټران دي، هغه خو د پښتو فلم یعنی تاریخ جوړولو والے دنیا دي، خو والے خلک دي، هماغه خلکو نه موږ زده کړه کړې ده. دا چې وخت سره سره ماحول چینج کی، تر کومه چې په کوم انډسٹری یا کوم دغه کې نوې ذهن نه راځي، نوې خلک نه راځي، نو هغه بیا نشي چلیدی. زموږ د پنجابي فلم بدقسمتی دا ده چلته کې نوې ډایرکټر پیدا نه شو. زموږ پښتو فلم چې نن دیزی ته رسېدلی دی او په بره روان دی، ښه خبره دا ده چې نوي نوي ډایرکټران راغلل. لکه اوس تاسو د کراچۍ انډسٹری خبره کوئ، نو هلته تقریبا ټوټل سیټ اپ چینج شو. ټوټل ډایرکټران چینج راغله، ټوټل رائټران چینج راغله، ټوټل ایکټران چینج راغله. وی سره هغه انډسٹری چې دا مخ په بره روانه. ارشد خان سردار راته وایي چې تاسو بطور ډایرکټر کوم نوی اداکار، هیرو یا هیروین داسې انټروډوس کړي دي لکه څنګه چې پخوا ممتاز علی خان یا نورو خلکو راوستي دي، هغه بیا چې کوم ډېر زیات مشهور شوي دي؟ بالکل، مونږ ما خو بذات خود ډېر ایکټران راوستي، تقریبا دا ببرک ما راوستی دی، دلبر منیر راغلی دی، داسې زموږ د اے بی ٹی خیبر ډېر ښه کسان، یو منتظم شاه دی، هغه له ما چانس ورکړی دی، ما سره ډېرو فلمونو کې کار کړی دی. بل یو هلکو علي نومې دی، هم ډېر ښه آرټسټ دی، هغه له ما چانس ورکړی دی، هم ډېرو فلمونو کې ما سره کار کړی دی. او فیمیل آرٹسٹان تقریبا دې وخت کې چې پښتو انډسٹری کې څومره فیمیل آرٹسٹان کار کوي، تقریبا 95% دا ټول مینټ روز ګړي دا ټول بار دې وخت چې کوم خلک فلم ته راځي، نو هغه تعلیم یافته وي لکه په خوان امدر منیر چې کوم نه بي تعلیم او نه مصر هدي چې کوم نه تعلیم نو او بیا دومره کامیاب دې وخت سره کوم قسم خلک فلم ته راځي؟ یار ډېر ښه خلک راځي، ښه ټول تقریبا ټول سټوډنټان راځي، ټول ایجوکیټډ خلک هم راځي. دا خبره غلطه ده چې زموږ یو مخصوص طبقه ده او فلم ګوري. نه، زما فلم کتل مراد نه دی، زما فلم جوړول مراد دی. لکه فلم ته چې څوک راځي، فلم کې کار کوي، هیرو راځي، هیروین راځي، کامیډي کوي یا بل رول کوي، نو هغه خلک یادوم. ډېر ښه ښه خلک راځي، ما خو درته وي دا ټیم ډېر ښه آرټسټان دي، ښه ایجوکیټډ دي، ښه پوهې خلک دي. ارشد خان صاحب دا راته وویل چې څه تاسو څه ویلي، پښتو فلم خو لګیا دی، اردو فلم که کراچۍ کې چلیږي نو به بل ځای کې نشته، پنجابي فلم ختم شو، څنګه تاسو سره څه لاس امداد حکومتو کې سرپرستی وکړي، ټیکس تر باندې ډېر دی دا ختم کړي، سرما تاسو شلوي نو دا تاسو فلم ولګوي دا خرچه دلې پوره کوي کنه، بجلی ګرانه شوه دا ټول خلک فریادونه کوي، نور سینماګان ولا فریادونه کوي چې هغه د بجلی بل مشهور کړي، ستاسو څه صورت حال دی؟ تاسو چې فلم ولګوي کومه سرمایه مو په لګولي هغه ډوب شي که څه ګټه درلو کی؟ اصل کې دا د دې خبره حل نه دی، د پښتو فلم ک ترقی سو غواړي یا غواړم یا د ګورنمنت غواړي، نو دې صرف یو حل دی چې هغه به سینما حال شي. اکه اوس ګورنمنت لا پکارې لگا اوس تاسو پنجاب کې وګوري، کراچۍ کې وګوري، کم لوی مال چې جوړیږي، نو یې کوي لازم کړی چې دې کې بس انفلیکس جوړې، دې کې بس سینما حال جوړې.
نو دغه سي زمون گورنمنت دم پکار دلته چې سمره بولم سکیمونه جوړيږي یا سپلازه جوړيږي چې هغه یې کې سم ما ها ما ها دا سیکل شتا تر شتا دي تقریبا 700 سکیمونه دي ها موجود وخت چې فلم ولګي 700 سنه مګانې ډکیږي او یو فلم ولګي سونه مودي پوری رشتي وي اصل کې سینما خو ډک شي او دوه شو دوه درې وي دین علاوه خو بیا دی چې روټین کې کار وباري که نه 200 کسان راغلي 300 راغلي نو په پېښور کې خو بزنس ښه دی کاروبار ښه دی خو هلته سرمایه دومره په فلم لګي چې هغه یوازې پېښور چې دی نه شي افورډ کولی پیسه پوره کېږي نه هغه فلمونه چې تاسو جوړ کړي یې او سوپر ایٹ وی یا ډیر زیات کامیاب وی تاسو په هغه باندې مطمئن وی که د سونو مونږ راته واخلئ د ما پہلا فلم وو ایز اے ڈائریکٹر